الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن لإشاعة التوحيد والسنة وسماه بالفرقان في إشاعة التوحيد والسنة والصلاة والسلام على سيد الأنبياء الذين بعثوا بالتوحيد وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه في العسر واليسر في التوحيد والسنة نحمده تعالى على ما وفقنا في هذا العصر المملوء بالفتن لجماعة إشاعة التوحيد والسنة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. زما عزتمندو علماء کرام طلباء کرام
او عوام مخلصین موحدینو رونو د رب کائنات پما او تا باندې نعمتنا بے شمار دی خداغا نعمتنا یو عظیم نعمت چې رب کائنات پما او تاسو او پدې تمام انسانیت باندې کړه دے نو هغه نعمت داده چې رب کائنات محمد عربی صلی الله علیه وسلم مبعوث بالقرآن ګرځو او هغه قرآن کریم هغه زما او ستا د پارا او د تمام انسانیت د پارا تا قیام قیامت ذریعہ ہدایت اگرزولا او داسې هدایت وګرځو چې خواصم دا غینه مستغنی نو عوامم دا غینه مستغنی نو کہ چرت رب کائنات داوی چې هدل للمتقین چې دا د خواصو د پاره هم د هدایت سرچشمه او خواصم ته هم مستغنی نه دي نو هدل للناس هم ویلو چې عوامم دینا مستغنی نه دي عوام او خواص دواړه رب کائنات دیتا محتاج ګرځولې دي احادیث پاک کے راضی لیس منا من لم یتغن بالقرآن محدثین کرام داغی گنی معانی او مطالب ذکر کئی چاگی کی یو معنی و مطلب دا ذکر کئی چاگ انسان زمنگ نہ دے کم چیزان دا آسمانی کتابونو نا و قرآن باندے مستغنیو نگر فرزن یو سڑے را دے تورات استا مخی تکی خود اگا یو سوئی در رب کائنات کتاب بل سوئی تب آغازائی دا اللہ اسمانی کتاب تورات پر ایک دی قرآن لبرازی او کدی او نکل پیغمبر پاک وی ند زما تابدار انجیل دے زبور دے دا براخلی دا وجہ دا چی
د عقائد کتابونه اصل الاصول د اصول فقه کتابونه اصل الاصول آج گرزئی نواد رب کائنات کتاب گرزئی قرآن کریم یو طرف تا در رب کائنات کتاب راغے بل طرف تا ظاہراً یو مولا عبارت راغے داغ مولا دا عبارت محمل صحیحو گورا کنو آب مترو کی راغستلکی بد رب کائنات کتاب یو طرف رب کائنات کتاب بل طرف تا چرتا ظاہراً حدیث داغی خلاف راغے نو اصول الشاشی نور الانوار حسامی توزیع تلبیب اصول دا بزدوی سمر چیزے دیم سلہ ذکر کئی ظاہراً کل یو حدیث در رب کائنات دا کتاب خلاف راغے داغی کے بطیو کتاب اللہ با پخپل زائیوی کاغی سر موافق کی دو خفر ورنہ حدیث پا مطرو کی عمل با در رب کائنات کو کتاب پر دا سبق حضرت عائشی ورکڑو دا سبق امام بخاری خپل بخاری کی ورکڑے دا سبق خلیفہ ثانی عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ورکڑے دا انکار حدیث نہ دے دا انکار حدیث پدی اصولوں کے بون بعید دے دا کا منکر حدیث راخلی اوزان دا پارے گرزئی نو دا بداغ لا علمی او کم فہمی لکا سنچے مبتدعین دا کم علمی او دا بد فہمی یا دا بد اخلاقی او یا دا گنگوٹ دا غنڈ شکار گرزی دی دا بدا غی خپل غنڈی ورنہ دا انکار حدیث نہ دے ورنہ پیغمبر پاک دا محدثین دا وضاحت رنا کے دا گوئی کہ دا تورات او انجیل زبور آسمانی کتابنا او صحیفہ موسیٰ صحیفہ یونس او صحیفہ ابراہیم یو طرف تا او در رب کائنات کتاب بل طرف تا کدا دی پری خودل دا کتاب دی پری خوداو آغا دی واغستل نو آغا ٹیم نئی زما تابدار نو چکل دا آغی بارا کی دا حکم دے دا مولا دا عبارت دا پارا دا پیر دا عبارت دا پارا دارنگے دبل چا دا پارا او فلق و قہائے کرام خصوصاً احناف ورنہ پدی کے شواق دی پدی کے حنابلہ متفق دی پدی کے موالکم متفق دی او دغ وجدا چه دا مذاہب اربعہ دا اصول کتابنا دا خبر واحد دا پارا چرتغ شانتے قبلول میں بیاب اصول دا فقہ دارنگ محدثینوں نکی خدل
دا قواعد او ضوابط دا دې د پاره و چې څوک پوهیږي او د چا لږ مست د کتاب سره وي بار کې دنیا کې انقلابی کتاب چې پاغي دنیا راځي انقلاب راغلو انقلاب برازي آد رب کائنات کتاب قرآن عظیم دابا اصل الاصول گرزے دنیا کے با انقلاب راځي او دغه ته اشاره وا اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم اقرا باسم ربك الذي خلق قول ولا بنم دخل ربانه خلق چ مخلوق کړي دي خلق الانسان من علق خاص کر انسان هغه د چکی وینینا پیدا کړی دی مشایخ عظام اساتذه کرام مشایخ عظام مفسرین کرام یو نقطه ذکر کړي رب غزای کې چې کلاړم بنای وه راځي رب کائنات خلق الانسان من علق وای خلق الانسان من نطفه وای وجسد راز داده وجدادا رب کائنات آغا نطفہ نہ ذکر گئی بلکہ رب کائنات اللہ علق ذکر گئی علق کے انقلاب راغلے دے دا نطفینا علقا گرزی دلے دا کا وینا گرزی دلے دا آغا انقلاب تا اشارہ دا سمچے دا نطفینا انقلاب علق کے تراغلے دے چکا وینا گرزی دلے دا دارنگی دی دنیا کے اقرا اقرا انقلاب کباڑے اقرا داد رب کائنات کتاب کائنات کتاب راغے رب کائنات کتاب راولے گا اللہ اکبر شرطا قبر پر استوا انبیاء کرام قبرنا اللہ اکبر انبیاء کرام قبرنا اغا مساجد گرزی دلیو اغیتا طوافنا کی دل اغیتا سجدے کی دے انبیاء کرام معبودین گرزی دلیو شرطا چدین اولیاء کرام معبودین گرزی دلیو شرطا اگورا اللہ عامر ابن لوحی و غیران اغیب بدعات راو کلیو قسمہ قسم طریقو سرا اغیب دین دا ابراہیم علیہ السلام اغیب بالکل ختم کرو اغیب بدعاتو یو مجسمہ گرزو لیوا آغا دور کیو گورا پہاشی بخبلا یو دور کیوا او پہاشی یو حد ترسے دلیوا اللہ اکبر یو طرف تا کدا ظلم شروع چه غیبا زنانا جواندی خخولی او زنانا اغی سر ظلم شروع خبل طرف تا زمارو را دام یو ظلمو چه دا زنانا پا کور بندے جنڈے لگی دلیویں او بابا اجازتو دا دید پارا چه دے کور تا سوک را دن نکیگی اور سوک چرازی سوک چرازی را دنکی گی نو اجازت دے او اغیل بین منور کڑو دا نکاح البغایا ویتا نکاح البغایا سوک چبرات للعغیتا اجازتو دا شانیو ظلم گورا نکاح الرحت گورا لستنا آئیبا بد فیلی اکڑا دیوی زنان سرا بیابا اغیل ٹول داشت بچی کے پیو بے گوتا کے خداوی دا زمادہ بچے دا دن دینو آبے خاون اگرزید دا ظلم شورو کچرتا زنانا پورنو کی مقید وی نو آغا زنانا اللہ اکبر بل طرف دا دے سملئی زینت گرزید لیو
سملئی زینت ګرځېدلی و. الله اکبر. هغه ایله بادشاهي م ورکړی شوې وه. څه علاقې داسې م وې الله ظلم در ظلمو کده فحاشی دوروای نو فحاشی عاموا لوا تطبع آغا معاشرہ کے دا تاریخ کتابونا ذکر کئی عامو زنا عاموا شراب نوشی عاموا دارنگ اگورا لارو کسو کے بد فیلی دا عام گرزے دلیوا انسانیت ختم شیو لیکن آغا دور کے رب کائنات کتاب راواغس اللہ او آغا پیغمبر پاک لا پیغمبر پاک آ کتاب منشور گرزو انقلاب راغے اللہ اکبر. آغا انقلاب راتا پاغی سخت برداشوے پاغی سخت رالے تکالیف رالل مصائب رالل اللہ اکبر. لیکن آغا مصائب سر سرا اللہ اکبر مدینہ کے انقلاب رازی عقبہ اولا عقبہ ثالثہ کے گروہ در گروہ صحابہ کرام رازی او ایمان راڑی اوزی دا پیغمبر پاک ملگری پیدا کی گئی چرتا حبشنا خلق رازی اگا ایمان راڑی روم نا صحابی رازی ایمان راڑی انقلاب رازی وقت تر وقتا خبر رازی اللہ اکبر. دے طرف تا صحابہ کرام منظم کی گی آگے طرف تا مشرکین منظم کی گی یو مقابلہ شروع دا لیکن آغا مقابلہ پدے باندے و ندرے دا دار الندوہ کے راجہ مشو دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا قتل بندوبست کشو. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا غد قتل بندوبست کی گی پا جیل باندے سلارا نلا وی خلاص وے کی اللہ پا جلاوطن کولو سلارا نلا وی بلزائی تبلارشی پوج بتیار کیو بیابا پا مکہ بندے حملہ آورشی پا دی باندے سلا نرازی پا قتل سلا رازی. او آغا ٹیم شیخ ابلیس آغا دشورا شیخ ابلیس بوڑا شکل کے راغلو او آغا دا مشرکینو صدارت کو او شورا صدارت پیغمبر پاک اللہ اکبر زی او پیغمبر پاک اللہ رب العزت او باسی ہجرت کئی بیا چاگا زینو بیائی نپریدی اجرت مشہورہ دا اللہ اکبر. انفال اگورا انفال دا بھی ہجرت واقعی تا اشارہ کردے دا نو سورہ توبہ آ ذکر کردے دا چھے ابو بکر صدیق ثانی اسنین ورسر دے ابو بکر صدیق او رسول اللہ روان نے دا گورا انقلاب پسی انعام مقرری گی لیکن بیام دا غیلاس لسن رازی رسول اللہ بالآخر مدینہ منورے تا اگر رسیگ یو مدینہ منورہ کے دا غم مزیدار استقبال کی گئی. اللہ انقلاب تگورا آغازائی کے انقلاب رازی منافقین پیدا شو منافقین چھے نو آغا جدائیو گروپ جوڑ شو جدائیو گروپ جوڑ شو چھے دعوت ایمان سڑکی کفر نو آگے طرف تا چیزیں نو دا امیانو نلار پمولیانو آوڑے دا آلتا یہودیانو نو بپیرانو آوڑے دا آلتا نسوارانو. خیال کا وقا لگو انتے باما تا گورے دیکھوا اغز دی امی ابو جال اینڈ کمپنی اغا بغض و حسد کے انتہا درسی دلیو اللہ نو چیال تلار نیو بلڈالا پیدا شوا دا منافقینو نو آغا دا منافقینو استازان آغا یہودم التکی عبادو نو آغی منافقینو سرسرا یہودو سرسرا آغا رحبان غام التحبادو
الله مقابله ډېر شوي امیان خلاف بخیر امیان خلاف مولا خلاف مولا خلاف پیر خلاف نیو پکی درمیان ڈالا پیدا شو آغا درمیان ڈالا چه نهی ہی او نها ها مزبزبین بین ذالکا لا هاولائی ولا الہ رفتابنا دا سلور وارا خلق دا قسمہ قسم چکم دے ہر بو سررال کلا اللہ دا پیغمبر پاک خلاف جماعت جوڑی گی والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین دا مسجد ضرار بنیاد کی خودشو او اغیلا نوم ورکلشو دا پیغمبر دا ملگرتیا لیکن در حقیقت کے اغا ارصادا لمن حارب اللہ ورسولا اغا خمر چوا دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر دا دشمنانو دا پارا مرچا جوڑے دا اللہ اکبر بل طرف تا یہود اغی کے رازداروں یہود وین منگبا اسلح را جمع کو بل طرف تا عیسائیان پاغی کے رازداروں بل طرف تا مشرکین مکہ پاغی کے رازداروں اللہ لیکن پیغمبر سرا کتاب انقلابیو آغا انقلابی کتاب نقشراف لی دا منافقانو نصورت بقرہ دا غیو نقش مختگی ومن الناس من یقولو آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بالمؤمنین یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم دا نقشیرا مخت کڑی دا چگوئے اے پیغمبرا پخلد دی دعواد ایمان دا خودن نے کپر پٹ کڑی دے نا اللہ منی نا پیغمبر منی دی خود اللہ او دا پیغمبر سرا تگی اکھئی او تگی کڑی دا مومنانو سر تگی کئی دا اللہ سر پخپل خیال کی تگی کڑی دا اللہ چرتا داغی نور نقشیرہ مخامخ کئی آل عمران کی داغی پلیتی ذکر کئی سورہ نساء و مائدہ کی داغی پلیتی ذکر کئی ولی کتاب انقلابیو کتاب انقلابیو رب کائنات را لے گلے انقلاب لو آغا منافقی پر سر عام خلق تو خدا نجی سورہ تو بیتر سے دل نو تاری ورسر نو پر خودے تاری ورسر نو پر خودے بلکل لگڑ شگڑے ہوتے رو لگا شانتیو گورے دا سے کم چیسے ورسر پر نخودل او دا زما استاد دین اللہ اہم رکن دے من الدین کشف العیب عن کل کاذب وعن کل بدعی اتا بالمصائب ولولا رجال مسلمون لہدمت صوامع دین اللہ من کل جانب اصل دا دین دا کارونونا آغا دا چید بی دیننا پردا پورتا کا کمیس پہ واروا دا بیدتی باندے کمیس واروا لمن پہ پورتا کا و خلقو تے او خیا ورطا ہوا ہے چی دا بی دینا دے کدا دیو نکڑا نو دا اللہ دا دین آغا مرا کس بتباو برباد شی آبا پاتی نشی سرگن کا کی کتاب انقلابیو انقلاب راتو نو مشرک مکتو خود دا مشرک تصویر او دا سر آوارس اللہ اکبر چداغی نقش مکتو خودلا ان الذین کفروا تبقرین شروع شو تبقرین شروع شو
او تا دا انقلاب راتا نو چرتا دا مشرک یو پلیتی ذکر گئی چرتا دا مشرک بلا پلیتی ذکر گئی اشارے کو امتا تخا ورنہ کدا قرآن شروع کو اللہ مخی تیفروت در اللہ قسم پلیتی ذکر گئی او دا غی تصویر مخی تکی خدا ولی کتاب انقلابیو اقرا بسم ربک الذی خلق الانسان من علق اللہ اکبر نو دا مشرک پلیتی ذکر گئی چھ دے خدا وی چھ اللہ خالق دے خدا وی چھ اللہ مالک دے خدا وی چھ باران اللہ وری دے خدا وی چھ دلور او دزوی مالک اللہ نے لیکن اللہ اکبر چرتے حبل زموار گرزول دے چرتے غصہ زمدارا ورسر برخیدار مرزول دا نو چرتے جنات برخیدار گرزولی دی نو چرتے ود بابا سوا بابا یہوس بابا یعوق بابا نصر بابا دائے زمدار گرزولی دی اللہ اکبر دا حضرت نوح علیہ السلام دا دورنا تر دی دور دا رسول اللہ پورے در چہرات لے چلا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواغا ولا يغوث ويعوق والنصر امام بخاری دارنگ الرد على البکری الرد على الاخناعی دارنگ مقائد دا کشف الصدور دا ابن قیم دارنگ اغاثت اللہفان دا تمام کتابنا داوئی چلا نیکان بزرگانو او تی خلقو دا اللہ سرا برخیدار او حصدار گرد کائنات وئی تاخو منی چھ خالق اللہ نے لیکن عیسیٰ علیہ السلام اغید اللہ نائب اگرزو بے مسیح ابن اللہ نچھرتوئی اللہ کو خالق دے حضیر علیہ السلام دا اللہ برخیدار اگرزو قالت الیہود عزیر ابن اللہ دا تالا دا سراڑی دا تالا دا سبری چھ گورا دے خدا موئی چھ دو سرگو مالک اللہ دارنگے دا نظام کائنات چلو ان کے پر الامرہ دا نظام کائنات چلو ان کے صرف اور صرف یہ کیوں اللہ لیکن داغی سرسرہ داغی سرسرہ دائی کلا حبولتا چلے ہوئی کلا عزاتا کلا لاتو کلا مناتا او کلا چکم دینو آپین سو بزرگانو تا نو کلا چغوئی حضرت عیسیٰ تا نو کلا چغوئی حضرت حسین کائنات و دا مشرک تمام گندگی راوخی تکڑا چکور یاد ساتھئی پدین دا مسلمان کی گئی چتا سوئی اللہ خالق و مالک دے نا قرآنی توحید لراشا نو نقشے در تدا سے مخی تکی دی انقلابی کتاب تا گورا رب وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَ وَلَّوْ عَلَىٰ أَدْبَارِ النُّفُورَ کلچ قرآنی توحید بیان کے یا بتانت تخری او شاب در ترا گرزولی نفرت کو کائنات کا انہم حمور مستنفرہ فرت من لگا تری دلی خرا چو تختیگی او تریگی دزمرینا نقشے در تبی ولی انقلاب چرازی دا پر جون جون نرازی انقلاب چر پر جون جون ندراغلے انقلاب راغل پدی دے چکار انقلابیوں کے انقلابی کتاب بل طرف تا اللہ اکبر دے یہودو نقشہ مخیتک دی چھے پیغمبرہ دستا مقابل کا مولیان چی دی
دا مولیانو پیجنا نو دا غی نقش را واخلی رب کائنات وی ولا تکتم الحق چگنی دا کاتمین حق دی ولا تلبس الحق حق او باطل ما گڑوڑوئی ولا تلبس الحق بالباطل نو آغیتوئی چدا گور حق او باطل گڑوڑون گیری نو چارتوئی یقتلون الانبیاء دغا ملیان دای گور پخوانی انبیاء کرام وجلیو نو چارتوئی یقتلون النبیین بغیر حق نو چارتوئی یقتلون الذین یأمرون الناس بالقسط چاچے ودا اللہ توحید بیانو اغیم وجل انبیاء ام وجل دا انبیاء کرامو وارثان وجل نو چرتوئی گوڑے اے پیغمبرہ خیال کوا دین خپل تورات من لے دے نستا دا کتاب منی دای موسیٰ باندے اعتراض نکڑیو پاگے سوال نکڑیو دارنگے پنور انبیاء کرامو دای کلا یو ہیل جوڑولا دا دین دا پارا کلے بل ہیل جوڑولا اغا نقشہ براولی من الدین کشف العیب عن کل کاذب وعن کل بدعین اتا بالمصائب دا غی نقشہ مخی تراخلی نو چرتا رب کائنات وی گورے اے پیغمبرہ دا مولیان اگورا نو دی مولیانو سر دا پیران اگورا دا نسوارا اگورا دا پیران یا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله يقينا تاتوي مؤمنا ويخشى یا ایوہ الذین او مومنا ویخش ویخ یو خبر در تکوم وگ ماز غزرو در دی خواکا در دی خواکا سو ان کثیرا یقینا دیر دانوئی چھے ان قلیلا نا ان تاکید دپارا کثیرن لپس د کسرت مانا نور پسے جکم دن تنوین لی تکسیر راڑی یقینا دیر د مولیانو او د پیرانونا دیر مولیان دا سیری دیر پیران دا سیری لا یاکلونا اموال الناس پوری بالونا دخل کو بیل باطل پہر باطل طریقے سرا اغی پر رشوت باندے خوڑا پر رشوت خوڑا پسود خوڑا دا اللہ احکامات بے پٹھول ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا آبے پٹھول داغی پا پٹھول باندے خوڑا داغی پا تلبیس خوڑا داغی پا ختمولو محرف کولو چاگی کے بے تحریف کو ولا تشترو بے کتمان آیاتی بے تحریف آیاتی بے تبدیل آیاتی ثمنا قلیلا تبدیل کو تحریف کو کتمان کو خوڑل بے او پیر بام غار کی ناستو ورہبانیتا نبتدعوها ما کتبناها علیہم اغام غار کا وردن نشو پزان باندی سپینو ڈوپٹرا چھولے وا اٹھر گو اغا ناستو اغا پتی باندی خوڑا او دی باندی خلقو تے بستا ذکر کو آغا ذکر کو اللہ اکبر اغب بدعات اغیر اخکلو اللہ دا طولنا دیخواہ منافقین سرگن کرو آخواہ مشرکین سرگن کرو دیخواہ مولا سرگن کرو دیخواہ پیر سرگن کرو ولی کتاب الہی
کتاب انقلابی اللہ آچارتا چا پرے خودو مکی والا پیران مولیان منافقان دا ټول را جمع شو اورال الاحزاب ډلې ډلې خو الله ناکام کړو بدر وشو الله ناکام کړو احد وشو الله ناکام کړو او کم تکالیف چرالو هغه سبب د بلندیو کم تکالیف چرالو په مسلمانانو باندې هغه سبب د بلندیو آل عمران ډک د هغه علل نه پروت دی هغه وجه علل ذکر کوي چې تکلیف د احد ولې راغی یو پکې دا ده چې دا ستا سبب د بلندیو دی باندې تعالی ما رفعت او بلندی درکوله زما ورونو ہر میدان کے ناکام کېدل خدا ولی صحابہ کرام د پیغمبر پاک سره د انقلابی کتاب په درس او تدریس او داغه په مشن او منشور باندې یو موټه ولاړو نو الله هغه تمام ختم کړو زمارونو نن که دنیا کې انقلاب غواړو نن که دنیا کې انقلاب غواړو نو هغه د امام مالک رحمه الله قول دی الله امام مالک لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها د دې امت د اخیرانو خلکو اصلاح نشي کولی مگر که کئیے نو صرف او صرف آغا سیز بے اصلاح کئی کم چی دڑنبنو خلقو اصلاح کردوا لاڑا ختم شوا آغا فحاشی لاڑا ختم شوا سورہ نور راگے سورہ نور کے رب کائنات میں قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مومنانو توایا چې خپل نظر ناخت کی نو بل طرف دیوی و مؤمنانو تا موایا نو مؤمناتو زلانو تا اغیتا موایا چې تاسو خپل نظر ناخت کی نو وضاحت پیغمبر پاک کو آغا وضاحت اللہ اکبر آغا وزاد رب کائنات دا پیغمبر پاک پر جوابان دے دا سراؤ لے گا پیغمبر پاک وی ما من مسلم ينظر الى محاسن امرأة اول مرة ثم يغض بصره الا اخلف الله له عبادة یجد حلاوتها کم یو مسلمان چھے نظر باندے نظر اولگیت پیو زنانا بیائی دا اللہ در زاد پارا دا خپل نظر کنٹرول کو دوبارے انکتل رب کائنات بدے بندلرا دا عبادت میں ٹھاس محسوس کی دا عبادت خوان باور تزڑ کی واچئی دے چا عبادت کئی نو دلب رب کائنات یو خوانور کئی چرط رب کائنات دا پیغمبر پاک پر جب باندے دا الفاظ جاری کرو کل عین باقیت یوم القیامہ ہرسترگا پرست قیامت بندے اغب جاڑی او جاڑی الا عینا غزت اللہ وعینا سہرت فی سبیل اللہ وعینا یخرج منها مثل رأس الضباب من خشیت اللہ درے قسم سترگبا پرزد قیامت باندې نجاڑی یو آغسترگدا چیغا حرامون بنشیوا پردو ناری نو تے نو کتلی زنانوا نو پردی ناری نا پردو زنانو تا نو کتلی شرمگاون تا پردو تا نکتل او زر بن کڑو کم
زای چې رب کائنات حرام ګرځولې و دویمه هغه سترګه چې سترګه د مجاهد ده ځکه د الله لار کې شوګیره کړې وه او څوکۍ یې کړې وه او بله هغه سترګه ده چې د مچ د سر عمره یو اوښکه د الله د یرې د وجې نه د هغې نه وغورځېده او د وچړل الله وایي دا به نه چوي دا انقلاب راغی دا انقلاب راغی هغه چې د زنا اډې ګرځېدلې وې هغه عفت باندې عفت باندې بدلې شوې هغه چې د یو بل قتل و غارت کې پراته وو هغه د یو بل رونه رونه وګرځېدل او د یو بل په وینو باندې بیا ځان قربانو او هغه آغا فحاشی ختم شوا آغا د شراب و مٹکی ماتی شوی آغا شراب حرام اگرزیدل آغا بیل مازی پا منز باندے بدل شوا آغا د یتیم پا حق ورکولو کی او د یتیم پالن داس شروع کړه چې د یتیم حق دنیا ته خود آغا د زنانو حقوق چې دوه قسمه پامال شوي وو یو هیڅ حق یې ورله نه او یو د سړو حقونه یې ورله ورکړي د سړو حقونه یې ورله ورکړي لکه زما استاد معاشره کې چې اسلام آباد کې کنجرۍ راوتلي آغا کنجرئی وی میرا جسم میری مرضی نتا خزوالی پیدا شوی نو چستا جسم ستا مرضیوا نو ستا دا اسخاص پگمی دا موٹر سیکل دا سلینسر پشان والی پیدا شوی چستا مرضی دا نو تو بوڑای کی گی والی دا مخ دی ولی چولے شو ایسپری دی زان تا ولی نیولی دا چستا مرزی دا نو بیا الاخیری کی خوا ستا مرزی کم زائدہ دا اندوا سن 1970 کی یو فحاش بے حیا ہندو کا حکم چه زمانہ دے جاہلیت کے وا یا جنن کو برطانیہ کے دا دارا استل غواڑی دامیو حقو دا حق نو دا ہندوان ورکڑو پا زمانہ دے جاہلیت کی دا حق عیسائیان ورکڑو قرآن چکم حق ورکڑو راشا غا حق تو گورا غا حقو ستاو ساکی معاش بلیول پیجا لیولی خطا شویل دا قریبا اولی مشرک زنانہ سرو آغا ٹیم کی چی مولیان ورسر اتحاد کرو چی لن یفلح قوم ولو امرهم امرأة والا حدیث ضعیف تے ولی غلامی دا خز بختا نے کل را پاسی ویرے جی شیخ طیب دا سے و شیخ طیب دا سے انشاءاللہ دنن نباد برزاغ انشاءاللہ سلامت تکوم چی تب یاد ساتے خواہ کلو ویرے جی دا جہاد مخالف تھی جہاد الحمدللہ منگ کڑ دیو منگ بے کہو آگا ٹیم ستام شروع چھ افغانستان کی امزد جہاد نیم قائل دا وہ ریکارڈو نا پراتے دی بولے شوئی ہاں دا دی ملک منگ خیر خواہیو او بیا بام دا دی ملک منگ خیر خواہیو تاسو نہیں خیر خواہ آگا دا ملک خیر خواہشی چه اغا صلیب سر عیسائی خپل سٹیج تراو خیجئی چه اغا وی باندې د علماء عیسیٰ پانسی کڑھنے او تو سلامی کے تر تمام سورہ نساء منکر تر تمام سورہ مائدے منکر سرد صلیبہ عیسائی دلنا صلیب پدی ہیا کی منڈل پکارو دا غزائی کے خو غیرتی نو دا غزائی
غیرتینو دا غزای کې سره د صلیبا اگر راځي او ستا په سټیج ودرېږي او ته ورته چې کوم نن سلامي کې او ته راځې زما په مشر کوټه کې دی لیلا نظر آتا ہے اور مجنون نظر آتی ہے کسے الٹا کرا بلا کلا کلا راشی سوئی کے تیش کے راشی یوخوا دیخوا سے چوکلے پوکلے اگر یر جمونگا چیلنج دے ما خو پہ خور کے ویلی استا تمام ما خو پترنول کے ویلی استا تمام چیلنجو نظمات قبول دی ما خو په ګندب کې ویلو ستا تمام چیلنجونه زما قبول دي زه خو په واس کومې وام په واس کومې وام بیا نو ما خو ویلي دي تا ته لا پته نشته دی لا نه دی خبر د دې بار کې دا انقلاب کفاشي ختمه شو ختمیږي دا په قرآن دا په قرآن کله کله یاران دا په غورم مونږ راکې یاره چې وایي دی خپلو کې یو بل سره وختل تا ځان ته کتلي چې تا کې څو ډلې دي ځان ډلې راته معلومې دي ځان ته وګوره بار کې شرک ختم شوی په قرآن بدعات ختم شوی په قرآن دارنګ پاشي اور یعنی دا ختميږي په قرآن او سنت باندې او دا مشن په دنیا کې د انبیاء کرامو چې د سید الانبیاء کتاب قرآن کریم دا غم شنو او د قیامت پورې دا پرستو مشنو منشور هغه بدایي چې پاغي کې الحمدلله په دې دور کې جماعت اشاعت توحید و سنت الله کتاب د پیغمبر سنت راغستې دي الحمدلله دا د انبیاء په لار روان الحمدلله دا د صحابه په لار روان او د صحابه دفاع کوونکي او د صحابه محبین دي دا د ائمه کرامو دفاع کوونکي او د ائمه کرامو محبین دي او دا پرستو صفائی کوونکي او دا پرستو محبین دي او دا د توحید علم اوچتونکي دا د سنت علم او جنډه اوچتونکي او دغه هغه خلک دی چې خلک یې په دې پیژني چې دوی د بدعاتو جنازې وښکلي دي ولې د سنتو نه پس په جمع دعاګانې نه وي د بریلیانو خبره نه کوم دا چې برید تا وایي زه دیوبندی یم ستا کتاب کې اوس هم د سنتو نه پس په جمع دعا ده او تا پې مناظره هم کړې وه چې ولې دې پرېښوده تا ولې ایله اسقاط کې به دایره نه وه جوړه کړې اوس هغه ټایم دې پې کتابونه لیکل اوس ولې وایي چې دا بدعت دی ستا کتاب اوس دی راپاڅېږي چې په ایله اسقاط مناظره کوم چې چا ټول عمر اسقاط خوړلی یا به زه په ایله اسقاط مناظره وکړم دا به مې پرېږدي چې بیا بریلي د جواب ورکولو ني ولې شومه به یې نه کوله لړم یې درېیمه به نه وه ولې کلیزه به نه وه ولې څلوېښتي به نه وه ولې لومبنی شو قدر به نه و ولې د یتیم په مال به په جنازه کې جنګ نه و ولې په صابون به جنګ نه و ولې په چوارو به جنګ نه و ما کم څه دلی ستا ملا د قبر د سجدې جواز نه ورکړی د قبر د طواف استیناس جواز نه ورکړی د مطلقې طواف جواز نه ورکړی د قبرونو په قبرونو باندې شالونه اچول او هغې دپاره منجولي کول دا یې نه کړي او چې کوم به پکې ډېر غټ په توحید ودرېده نو هغه به د ابوجهل توحید راواغسته هؤلاء شفعاؤنا عند الله هؤلاء شفعاؤنا عند الله بار کې میلمه ناست دی او دی ته اوږد سفر هم پروت دی
دایو بیان کہ انشاءاللہ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم اللہ تو کیا پیغمبر راولے کی دعا دے ابراہیم ہوا رسولا منہم فرشتون نا پیریانون نا منہم دین انسانانونا پلاریو موروا خاندانیو نصبیو نانا چی نور من نور اللہ او دا بشریت میں انکار ہوگا نا منہم یتلو علیہم آیاتکا چستا آیاتونا بطریق ہوئی او آغا آیاتونا دارینا پس داری تعلیم باور گئی او دا پیغمبر دا دے خپل سنت و تعلیم باور گئی والحکمہ او پتر قرآن او سنت پدے بے پاکی چی اغیتا تسکیہ وے لکی گی اغیتا احسان وے لکی گی جب کی تصوف و دا تصوف لین او دا طریقت او دا شریعت پا اصطلاح کی تزار نہ جوڑی چی او طریقت کے یو چکردن شریعت کے او طریقت او شریعت چاہے تبیا زندگیت وے لکی گی لیکن ان سبا چخارو کری دی وہی پیر نہ بتا پوس نکے پیر چی دا تکم غرو کم برائے دا تور غرو لنجو آبا مانی نا اللہ رب العزت تے من پدے مشن و منشور ہمیشہ قائم او دائم وسعتی اقول قولی هذا اللہ